قدرمن هیوادوالو سلام علیکم. تاسو د ډي وی لاټري خپل نتایج څنګه چک کولی شئ؟ ګوګل ته به راشئ، مثلا دلته لیکئ ډي وی لاټري 2024 یا 2025. خو د 2024 نتایج چکولو لپاره تاسو به هلته راشئ، دا ولیکئ. نو د هر کال چې ولیکئ 2025 تاسو ته دا یو فورم راوړي. د فورم نه وروسته تاسو ته دغلته ګورئ چې یو کوډ راوړي چې دې لپاره مطمئن شي چې تاسو رباط ناست نو اصل کس نو دغه عادات به تاسې ولیکئ. وروسته د لیکلو نه تاسې به دلته راشئ، دا سبمیټ کړئ یا دا به غوښتنه ورکړئ چې دا فورم مخکې لاړ شي. کله چې فورم مخکې لاړو تاسو دغه د ویلکم نوټ یا د تhank you چې دلته لیکلی یعنې په دې پخوا ما درخواست ورکړی دی، نو دا به تاسې په کنټینیو کوئ. نو که چیرې تاسې غواړئ د 2024 وګورئ، د 2024 او 25 دا به وروسته تاسو ته ښیي. نو هغې ته به مخکې ځو موږ بیا. او اوس ځو د چک سټیټس لپاره به تاسې په دې چک سټیټس باندې به کلیک وکړئ چې دغه فورم تاسو ته مخکې ځي. کله چې دلته ګورئ، اوس زه دلته په چک سټیټس باندې کلیک کوم، نو فورم ماته مخکې ځي. اول ته بیا یو بله پروسه، ډېره کوچنۍ بله پروسه ده، دا زه چک سټیټس باندې کلیک کوم. کله چې چک سټیټس باندې کلیک وکړئ، دا وګورئ ویلکم یا د راغلاست موضوع ده چې دلته د 2025 40 او 26 ټول لیکلي دي تاسو ته چې په کوم تاریخونه تاسې کولی شئ دغه چک کوئ او انسټرکشنز یا همغه رهنمایان هم تاسو ته کړي دي. دلته تاسې کنټینیو باندې کلیک کوئ. کله چې په کنټینیو باندې کلیک وکړئ نو فورم مخکې ځي، بیا تاسو ته یو همغه د دې لپاره چې تاسې روباټ نه یاستئ یا حقیقي کس هستئ، بیا تاسو ته د پاسورډ راځي. همدغه شپږ عددیزه عادات به ولیکئ، دغه MTBBZD. خو دلته متوجه اوسئ چې وړوکی حرف به په وړوکی ولیکئ او غټ حرف به په غټ حرف باندې لیکئ او بیا به دا به سبمیټ کوئ. سبمیټ نه وروسته دلته زه سبمیټ کوم، پروسه ځي تاسو ته مخکې. او د دې نه وروسته دغه اصلي ځای دی چې تاسو باید خپل کنفرمیشن نمبر هغه 14 حقیقي عددونه، دلته خو زه خدایي عددونه لیکم، دا حقیقي نه دي، دا نه قبلی. خو تاسو بیا به راځئ خپل لاست همغه فیملی نوم دی چې په فورم کې لیکلی دی. مثلا زما فیملی نیم زه اوس دلته لیکم چې تمیم، دا فیملی نیم شو. او ستاسو زیږدیز یا ایرز آف برث چې په کوم کال کې تاسې زیږېدلی هستئ او هغه کال چې تاسې په خپل فورم کې لیکلی دی همغه باید ولیکئ. او دغه بیا هم دغه 4 عددونه چې په غټ حروفو باندې لیکل شوي دي AYUB تاسې باید هم په غټو حروفو ولیکئ. کله چې تاسې ولیکئ او دا سبمیټ کوئ، تاسې نتایج ښیي. خو دلته ما 14 عددونه هلته بره چې کنفرمیشن نمبر دي ما هغه صحیح نه دي لیکلي، ځکه دلته ما تر هغه ورکوي چې انوالید کنفرمیشن نمبر چې تاسې غلط کنفرمیشن هغه 14 کنفرمیشن نمبرونه چې په حواله کې تاسو ته فورم ډکوئ بیا تاسو ته راځي، تاسو ته ښیي هغه. نو تاسې که چیرې د خپل حقیقي کنفرمیشن نمبر ولیکئ، بیا په آخره کې هلته راشئ او سبمیټ یې کوئ، ستاسې نتایج تاسو ته ښیي چې تاسو انتخاب شوی هستئ او که نه. که چیرې انتخاب شوی اوسئ، تاسو ته بیا مخکې پروسه هم درته ښیي. ښه وخت، الله پامان.